دلوی او مهربان خدای پنامه. اغا ورس چه پیشومی لیوانه شوا. لیکوالا ثمرالوکیل. انزورگر شروق منشاق. جباره ده درخت دانش کتابتون. ملگرو یو کیسه با درتا وکرام. پرونه ورس به خوانزی که دیر سخت و. دا هرچا تا پیش دلشی. تاسی هم حتما داسی ورزی لیدلی دی. کورتا چه راستون شوام دی رست رایوام. اختل می چه خپل پیشو او پرای ووینام. سمی چه لیدل هیس کلای می تمنه در لود. پیشو می حال تنوه طول ها غزایونه چه خواهی ستاس زهن تراشی پس می وکتل. طول زایونه می وپلتل. خب پیدا می نکره. نکرکی و تلیوه. نانو که داشی چه چای ارغمال کرای بی. نجده می چه پولیسو تا زنگو حلای و چه ده پیشو پا پیدا کولو که مرست را سر و کری. خو یودم می صندوق زما پلو را روان و چه می کری؟ دا صندوق سوک خوزه بی؟ صندوق که سوک ده؟ روستا می ده خپل پیشو میاو را واره ده. پا بیرم صندوق پرانیست او چه می وکره؟ اپرای زما گرانی پیشو آخر می پیدا کری؟ خو اپرای داسی زواب را نکر چه پا خوابه ای را کولو پا حقیقت که پا حیرانوون که دال زوابی را کر اپرای سوگده؟ زه خو اپرای نیام زه دشرو دینگر پیشویام پریا و اغا کلمه هم پونشوام چه پیشو ویلی ورتمی ویل ته زما خواگه پیشو اپرایی زما کچنه نارنجی ملگرهی پیاد دینه دی؟ پیشو ما تاو کتل او خپل کچنه سر پا خوزولو سرهی و ویل نه؟ ملگرو اقرار بدر تاو کرم نجده و چو جارم. پیشو می پا بش پر دول لیوانه شوی و. لده سره سره اپرای تر عادی حالا دیر حیرانوون که شوی و. پیشو می ویل تلکه چه تر او سنه پوهیگه زده شرودینگر پیشویم. زده پا یو وقت که هم مریم او هم جوانده ای. بخپلو نوکارو به اشاره سره و ویل دل تراشه. پیشو صندوق را تا پرانیست او ده صندوق تننه برخی را تا و خوده او تشریه یکره. صندوق دیر دقیق سیستم لری. پاگه که یو ده زهر و بوتل همشته. و روسته داسه تشریه کر. که سیستم کارو کری او ده بوتل مات چی زه بسم لاسه مرشم. او که مات نشی زه جوانده بپاتشم. اپرای صندوق تا دنه نشوه او پرزان پسه بند کر. لدنه نی و ویل وی نمی زمریم او که جوانده ایس کلا با هم پردیز و پو نشه. لهمده که بلا زهم مریم او هم جوانده ای. مزواب ور کر که داسه ده نو سنگ خبری کولیشه. پلور غگی را تا و ویل خد چه داسه ده جناب نابغه زب خبری نکوم بیات را تا و ویل چه زمریم او که جوانده ای؟ چوبتیا حاکمشوه. ما دخپلی لساغک پرتا هیس هم ناوری دل. سوشی بیوروستا اندخمن کدم. دازه هر خوب بریختی نینوی؟ پیشو به صندوق که کافی اکسیجن لری او کنه. که کما بدا پیخ ورسره وشی؟ نو نو نشوی ما تل کدلی. پا آرامه می او ویل. اپرای خیه؟ زواب یرا نکر. جواره چوبتیاخ پرشوه. پریکرمی وکر چه ده دی کار تر پای ترسیدو صبر بکرم. بیا می غگ وکر. سرگلای پیشو جوانده یه؟ اوزنو پرای ناریک را. شرو دینگره. بخونزی که ده سشاینه ولوستی. و می خوندل اول خدای نمی منه نوکر چه اغا خدا. زما تخنده پر ماینس که اپرای پتریو تنده و ویل. تا باید پا خوانزی که ده شرودینگر تیوری لوستی وی. حسا وکره چرا پر یادی کری؟ حسا می وکره چرا پر یادی کرم خونه می شو کولای. لشار ما پر دک لحجه می زواب ور کر. زده هغه پا آره پر حیث هم نپوهیگم. اپرای پا چتکی تو پکر او وی ویل. لما سر یوزای دی زندوق تاو گورم. پا هغه که یوزالی دون که ماده ده.
کل هغه څخه یو بسر کی راوزی دا سیستم به کار وکړي، بوتل به مات شي او زه به سملاسې مړ شم، خو که داسې ونه شي زه به زواندی پاتې شم. پیشو وروسته خپلو ویښتانو په ښکلو سره وویل، د دې کبله چې هیڅوک نه پوهیږي چې صندوق دننه څه تیریږي، زه به په یو وخت کې هم مړ وم او هم ژوندی. دا بیچاره پیشو څه وایي؟ ورته مې وویل که زه پر خپل کټ ویده وم، ویده پا پاتې شم، دا زحمت به اونه باسم چه وګورم څوک دروازه پرانیسی او کنه. پیشو د سر په خوځولو سره په داسې لهجه خبرې کولې لکه چې له یوه ماشوم سره غږیږي. هغې وویل، ته تر ډېره سم یې، څه چې پیشیږي مشاهده یې نشي بدلولی، خو کوچنی شیان لکه بصری او اتم وګوره. په دې برخه کې بیلابیل اصول شته لکه د کوانتوم فیزیک. ټوله هڅه مې وکړه چې پر یو څه پوه شم او یوه هوښیاره خبره وکړم، خو یوازې مې ویلی شوی څه شی. اوپرا سترګې چوغې کړې او زه پوه شوم چې غصه شوه. ډېره هڅه مې وکړه چې پوه شم زه لوی هلک یم او دا یوازې یو کوچنی پیشو ده چې لیونی شوې ده او زه یې باید وژغورم. له هغې مې پوښتنه وکړه چې بیرته راته تشریح کړي او هغې هم تشریح کړ. وروسته یې وویل، یوازې مشاهده به دا تجربه خلاصه کړي. اوس پوه شوې؟ له هیجانه په ډکه لهجه مې وویل، هو د شرودینګر پیشو، اوس پوه شوم. ته څه فکر کوې؟ زه به مشاهده کوونکی وم؟ اوس به وګورو چې تا ته څه پیشیږي. اوپرا خبره رد کړه ځکه چې هغه له خپل پیچلی حالت سره ډېره خوښه وه. هغې غوښتل چې ټول عمر همداسې پاتې شي، خو ما غوښتل چې بیرته عادي حالت ته وګرځي. زه له یوه ریښتینې معما سره مخ وم، خو اندېښنه مه کوئ، زما د قناعت ورکولو حیرانوونکی ځواب اوپرا مجبور کړه چې تجربه ومني. اوپرا صندوق ته دننه شو او پر ځان پسې یې بند کړ. د څو شیبو لپاره منتظر شوم. فکر کوئ چې اوپرا به بیرته ما ته راشي؟ زه واقعا غواړم چې همداسې وشي. په بیره مې صندوق پرانیست او هغه مې پیدا کړه. خو تاسې پوهیږئ چې څنګه مې پیدا کړه؟ هغې ما ته وکتل او ما له فکر کولو پرته چیغې وکړه، د شرودینګر پیشو، ته خو ژوندی یې، دا څنګه معجزه وه؟ شرودینګر وبخه، اوپرا توپ واهل چې په غېږ کې مې ونیسي او زما له سترګو یوه اوښکې راغله. ما باید ډېر وخت انتظار ویستلی وي چې وګورم هغه ریښتیا اوپرا ده که نه. وروسته غلی کیناستم او هغې ته مې وکتل او منتظر وم چې معلوم شي هغه اوپرا ده او که د شرودینګر پیشو. اوپرا وویل، د روز لوبې نه کوو؟ خواره مې چیرې دي؟ د خوښۍ مې توپونه وهل. اوپرا مې بیرته راغلې وه، هغې ته مې خواره ورکړل. وروسته مو په ګډه وخندل او تر هغه وخته مو لوبه وکړه چې تیاره شوه. وروسته کټ ته ولاړو. پر مخ مو تر بل هر څه وخت ښکلی مسکا خپره وه. ملګرو، په دې ډول مې خپله پیشو اوپرا بیرته ترلاسه کړه. صندوق مې چیرې دی؟ زه د شرودینګر پیشویم. پای.